دالخور پنجاب د افغانانو زور ته تسلیم شو. پاکستان وایي له هند نه زیات افغانانو تباه کړي وو. دراني وایي افغانستان مسلې پاکستان ته له هند سره د درو جګړو څخه زیات ځاني او مالی زیانونه اړولي. دا خبرې دراني چیرته او کله کړي او د افغانستان په اړه یې کومې څرګندونې کړي؟ بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. د افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړی استازی آصف دراني وایي چې په تیرو شاوخوا څلورو لسیزو کې د افغانستان مسلې د ځاني او مالي زیان له پلوه پاکستان ته د هند سره د دغه هیواد د درو تیرو جګړو څخه زیات زیان اړولی دی. د پاکستان د ډان انګلیسي ژبې ورځپاڼې د راپور له مخې آصف دراني د چهارشنبې په ورځ په اسلام آباد کې د ستراتیژیکو مطالعاتو انسټیټیوټ او د جرمني اف ای اس د ادارې لخوا په ګډه د جیوپولیټیکل لرلید له مخې د پاکستان راپورته کیدلو تر عنوان لاندې یوې جوړې غونډې ته وویل چې په تیرو دوو لسیزو کې د تروریزم سره په جګړه کې 80,000 پاکستانیانو ژوند له لاسه ورکړی او هیواد یې لا هم په دې جګړه کې خپل مړي او ټپیان شمیري. ښاغلي دراني وویل له افغانستان څخه د ناټو د ځواکونو د وتلو وروسته دا هیله وه چې په افغانستان کې سوله به په سیمه کې د سولې سبب شي، خو دا ډول توقعات لنډمهاله وه. هغه وویل چې د پاکستان په سرحدي سیمو کې د تحریک طالبان پاکستان ټي ټي پي د ډلې بریدونه 50% زیات شوي او په ځانمرګي بریدونو کې 50% زیاتوالی راغلی دی. ښاغلي دراني وویل پر پاکستان باندې د ټي ټي پي بریدونه زیات شوي په داسې حال کې چې د دغې ډلې لخوا د افغانستان له خاورې کار اخیستل د پاکستان لپاره جدي اندېښنه ده. په دې برخه کې یو بل د اندېښنې اړخ په دغو بریدونو کې د افغانانو ګډون دی. د افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړي استازي وویل چې پاکستان پر افغانستان باندې د پخواني شوروي اتحاد د ځواکونو د یرغل وروسته ډیر زیات زیان لیدلی دی. هغه ویل د سپتمبر د 11مې بریدونو وروسته نړیوال نظم پر پاکستان منفي اغیزه کړي. د 8,000 امنیتي سرتیرو په ګډون پکې 80,000 ملکي وګړو ژوند له لاسه ورکړی او د اټکل له مخې د هیواد اقتصادي فرصتونو ته هم د 150 میلیارد ډالرو زیان اوښتی دی. په واشنگټن کې د افغانستان یو پخوانی ډیپلومات صفی الله دلاور د ښاغلي دراني د دغو څرګندونو په غبرګون کې ویلي چې پاکستان تل د افغانستان او افغانانو پر سر له نړیوالو پیسې اخیستې دي. ښاغلي دلاور وایي پاکستان چې د افغانستان په نوم څومره ګټه کړې هغه یې له هند یا کوم بل هیواد څخه نه ده کړې، خو هغه ضرر چې افغانستان ته رسولی هم د پاکستان لخوا کوم بل هیواد ته په دې کچه نه دی رسیدلی. ښاغلي دلاور وویل پاکستان د افغانستان د جهاد په نامه ناټو ته د خپلې خاورې له لارې د پوځي اکمالاتو او د افغان کډوالو پر سر په بیلیونونو ډالره له امریکا او نړیوالو اخیستې دي، خو همدا پاکستان بیا د افغانستان د جمهوري نظامونو پر ضد ترهګر روزلي ساتلي او جګړو ته استولي. په اسلام آباد کې د دې ګډې غونډې یو شمېر نورو وینا کوونکو د دغو مسلو په اړه خپل وړاندیزونه هم د کنفرانس ګډون کوونکو سره شریک کړل. دغو وینا کوونکو د افغانستان په مسلې د غور لپاره د پاکستان له حکومت څخه د یو فعال چلند د خپلولو او د یوې هر اړخیزې ستراتیژۍ د ترتیبولو غوښتنه وکړه. دغو وینا کوونکو په دې برخه کې د سیمه ایز ډیالوګ د اړتیا، افغانستان سره د سرحد مدیریت او د کډوالو اړوند مسلو باندې د همکارۍ او د دغو چارو د مدیریت د اړتیاو یادونې هم وکړي.